أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وی طلاق ولې شړې حق دی؟ بس دا ورته رب العالمین دله ورکړي دا حق نو کزه به دیوار د عقل سره ناقص سره په معمولی جګړو کې هم بیا ځان له طلاق غواړي جنجالونه به ډېر جوړ شي. علما پرې باندې مشاکل مسائل لیکلي دي. شیخ شیخ احمد صاحب زمونږ شاشو ملګری دی، بهترین عالم دی، هغه کتاب لیکلی دفاع از حقوق زن در قران او حدیث. هغه کې دا خبره وګوره به دا مسأله ته شیکړي دا چې دا طلاق ولې نارینه له لاس باندې نه زنانه ده. ذکر شیخ هغه دی چې پورې راغلی دی چې لا اله الا الله افضل ذکر لا اله الا الله، لیکن کلمه طیبه کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر دی، دا کلمه طیبه جدا ده او ذکر جدا ده. په دې مسأله خو ان شاء الله پوه شوئ. د ګنارو مزدوري او راتول اول څنګه څنګه نه یو کتاب خرچي کې بازار کې تبلیغ والا ملګری وي چې دا وختم قیمتي شو مالم په ولګي ګنده شي سخت قیمتي کېږي 2500 روپے کېږي ا پین 400 د نور نشي پاغي کې بنګ او پین او 400 پورر دا ټول ذکر کړی دي څنګه یو څنګه نه دي. حدیث کې راځي چې مازه کې جته کمې او شې شجاو وکړي نو بالکل هغه ارکان چې کم ضروری دي پاغي کمې جته وشو مشم کې دار وې تر غره دي نو به سړي بن شو جزاو پکار ده. نو حدیث کې خدا راضي شي تاسو د سیمونځو کې راکڅین چې زمونځ کوم بده کې نارینه او زنانه دواړه شریکه، لیکن زنانه به په انسو حکم دیږي چې دغه په نسبت سره نارینه لا نارینه به اوچت ساتي. وې کڅو کا قرضاره وي آیا په زکات کې کنا څه مطلب زکات چې تی بل ورکې کته اخلي کته اخلي قرضوړې نه بالکل تی به مزداقي والغارمين خو کته چې بل چاله ورکې نه به په هغه وخت کې پتا باندې دې چې ته نو صاحب د حساب او قرض باندې نه شي قدر باندې به خبر باندې نشته. وې که څوک ارش په تاجو باندې باندې و دې کې خوب لنه را پاتې کې څنګه چل دی دا خو نو که تاجو دی نو چې سړی و دې کې کو سبي بیره کې نه نیت بم کوي دغه لپاره خپل شریعت ویل شي و چې به تور مثال دی و دې کې دل قیل لك ول د ګنا نه ځان ساتل د دنیا په کار کې ځان دې نه استعمال ول د اخرت سوچونه ځان باندې مالی جرمانه لګول نه به که چیرته ورویت کې راغلی یو سړی که تاجو باندې باندې شپه وکړه او دې وخت کې دره اوچت نه شول دا ورته الله بیره اوچت نه کی الله ورته شپه به حسابي اوچت ارش پر کار کې به ګوردا تاجو تاجو نه لینو. وکد تر زوی وادی یو دعوت درکې کوپای ګډمانی نو سوای بچې تر زوی دیو که غیر تر زوی دی چې کله په یو مجلس کې ټنګ ټګوري د مؤمن سړي شاندارې سبا دفتر پروژې انشاء الله دار ازي دی درس کې اسلام بدین کې دغه ځنه بته اجتناب کړي د امام ابانی فرحمۃ اللہ علیہ خصوصی امتیاز دا علماء ذکر کړي چې په کوم وادی کې په ټنګ ټګور هغه کې برخه نه اخستا ځکه دلته سنت مخالفت کې چې داخل معلوم کې چې دا اول د سړي ما خپل ناراضي چې په هغه ځای ته کینې به خو نه شو. یو سړی کلمه طیبه مو یو هغه به زنام کوي شراب هم سکي فلان هم کوي مرده مرش جنازه څنګه را جنازه به پکار ده ذکر سړی کافر نه دی بلکې مرتکب دی ګناي کبیره هغه فاسق دی ګننګار دی ما طیبه په جنازه باندې ودرېګو لیکن کچر درشه مخوري سړی اوچه تعلیمي هغه تعلیمي هغه د جنازه ور باندې کې وجه دارا علماء دا خبره ذکر کړی چې داخلي به پښتنه کې چې پلانې سړی ولې جنازه لړانه کوي ولا دا داسې جنیکه ولا یا شراب سره بده کې د وجه لري شو نو نور خلک به عبرت اخلي چې او هو سبب اسما جنازه کې مشوک برخه نه اخلي خو کوم تاسو غني عادي انساناني داغه په جنازه کې برخه اخیستل بکارې ځکه هغه مسلمان مسلمان روړ دي کمې جته ته شو رب العالمین ورته ګناهونه معاف کړي بس ار نه صحیح شجره پاګه باندې داس ماتيږي ځکه حدیث کې راځي او غسل په واجب دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات کې شو چې غسل وکي نو چې جګیدلو ایسه به را پروت به وشش به او په طلب کې غسل د پاره به چې جګیدلو به را پروتلو نو ایدی وجنه چې نشه در باندې راولې او داس ماتيږي غسل در باندې ضروری دی. په باسي خلکو چې تورته وي دا ګیره مکه ما ماسه ګیره پرې دی وسه کاوه کې پرې خو دا خبره نه ده سبانه بل سبا درس کې ان شاء الله دا راځي ګیره کما اون کې هغه ګننګار بوله کافر بوله ما خو لیکن هغه چې تر عشق د 20000 پورې وي چې مړ دی ګیره کې څه پیدا را تاله څه فصل کړي دي او دا ایش نه دي لګړی انسانانو چې مړ اندوانو پر خوري پلانې او 20000 پر باندې ویری دا سړی ګوره به د ایمان نه به اخلاصي دا به زګه در رسول الله د سنت پر دې 20000 وکړه اما چې سړی خړی یې کمای دل مونږ ګننګار وي کافر ورته نه وي دل به د دعوت پر کې شوي به دا پرې درې وخت بل الله پاک راولي ان شاء الله به پرې دي ګنا په څو شنو سره مافي کیږي نو کومه ګنا که کبیره ګنا دی هغه کې به توبه پر دې حق ادا کول نو انابت هم دی ویل شي چې یدور ما حق هي فدارا مخکې مونږ ویل پرون درس کې شریعت الله رب العزت فرمایي چې کله تاسو کې ایمان راغی او عمل صالحه زب تاسو دین پر دنیا کې تاسو لپاره کوم شي غیلې ویل شي قران او سنت اې دی لاندې به حنفیه تم راغی مالکیه تم راغی شافعیه تم راغی حنبلیه تم راغی ظاهریه تم راغی دا ټول مسلمانان دي لیکن بهترین دین د اسلام چې هغه شی قران او سنت اې دی تشریح به ګوره چې په کوم ځای کې راغله تعالی معلومه شو په قوي دلیل باندې عمل ور باندې پکار دي ملائکه لپاره جنت نشته پیران لپاره جنت شته کنه ملائکه پیرانو شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله خپل بدی باندې قوی دلیل ذکر کړی دي چې دا به جنت ته ور داخلي هليږي
سوره الرحمن وغيره د باسي ایتونه او بل قران کې الله فرمایي چې نه د دو سره انسان یوځای شي نه پیری نو دې نه دا خبره معلوم شي چې پیری به جنت لوري شي کوم مسلمانان دي او یقیني موحدین دي رب العالمین دې موږ تاسو ته محمد رسول الله تبي درې نصیب کی رسول الله تعالی اخر خلق محمد و علی و صحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بګر ان شاء الله شي بجوان رب العالمین درځه پر مرکز دور شو وصلی الله علیه.